السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم پوښتنه کړې ده چې دا بعضې حجان یا عمریان چې مدینة المنورې ته راسي، نو بیا دا د مسجد قبا د ساشت لمونځ دی داسې لازم ګڼلی دی چې هره ورځ ورځي. نو دی به هره ورځ سړی ورسي، که یوه هفته بل هفته باندې سړی ورسي. محترم په یو روایت کې راځي، ترمذي روایت کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک فرمایلی دی چې لمونځ په مسجد قبا کې دا په ثواب کې لکه یوه عمره دی، لکه سړی چې یوه عمره وکړي. او عبدالله بن عمر ته مبارک وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک په مسجد قبا ته راکلی، کله په پښو کله پر ویشي سپور. نو هلته بیا دوه رکعته لمونځ کاوه. هغه وایي هره هفته به راکلی او بیا دعاوې کولې. نو فقهای کرام وایي چې مسجد قبا ته زیارت هره ورځ جایز دی، خو د هفتې په ورځ مستحب دی. دلته یوه خبره چې هلته مې هم دا پښتنو ورونو ته کوله، ما ورته وویل ما دغه د څاښت لمونځ خو چې که په افغانستان کې او په پاکستان کې وکړې هم د عمرې ثواب لري، ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم وایي که د څاښت لمونځ سړی وکړي دا لکه تام حج او عمره چې وکړي، تام حج او عمره چې وکړي. دا چې هغه څه چې الله موږ ته راکړي دي موږ یې قدر نه کوو. بس چې ولاړ شو بیا نو په مسجد قبا باندې هره ورځ ځان ستړی کوي، وایي خو لمونځ یې د عمرې په ثواب باندې الله را بدلوي. نو ښه خبر دا ده محترمینو چې د هفتې له ورځې څخه سیوا د څاښت لمونځ په مسجد نبوي کې وسي، ځکه مسجد نبوي افضله دی تر مسجد قبا. او دا چې د هفتې ورځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله ورغلی دی، نو د هفتې په ورځ باندې کوشش وکړي، ځکه هلته که تاسو پام وکړئ د هفتې په ورځ باندې رش هم ډېر وي. نو هره ورځ ورتګ هېڅ مشکل نه لري، خو لیکن په مسجد نبوي کې هغه لمونځونه کوئ. د هفتې په ورځ باندې بیا مسجد قبا ته ځان رسوئ او هلته څونه نفل مفوس پر واقع کوئ. الفقه اسلامي و ادلته جلد نمبر 3 او دغه رنګه په هوای هندیه جلد اول صفحه 200 والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.